ډیوا دومره دبدبه توبه توبه د حسن ډیوا دومره دبدبه توبه توبه ما ستا دپاره ماته کړه توبه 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 او چې ستا سترګو ته ګوري هر سړی ځان سره وایي توبه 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 ډېرې زیاتې توبې وشوې چې د دې سره محسن احسان صاحب ته بلنه ورکومه د لاسونو پړقا ورکوئ مینه ورکوئ چې شاعرانو ته احساس وشي چې اهل ذوق د روجان ناست دي ستاسو د لاسونو پړقا کې محسن احسان صاحب زموږ د اسلام صاحب زما جانانه زما یاد شوې زما د زړه د ویښ بنیاد شوې شکر وباسه چې آباد شوې په پېشمني کې مې رایاد شوې د روجماتې پورې وږې ګرځېدم د زړه د ویښ بنیاد شوې شکر وباسه چې آباد شوې په پېشمني کې مې رایاد شوې د روجماتې پورې وږې ګرځېدم ډېره زیاته مننه کوم له دغه ناستو ملګرو چې کېنه تر نیمې شپې پورې او نیازک دادا راته ویل چې ته به ډېرې خبرې نه کوې نو خبرې به نیازک دادا وکړي ځکه چې ما ته خبرې ډېرې نه یو څو شعرونه درته ویم چې څنګه شعرونه ووایه زمانه د شعر یې کوم داسې کېږي داسې دي زمون په کلي ستا په ښار جمع دی په ګودر جمع په چینار جمع دی زمون په کلي ستا په ښار جمع دی په ګودر جمع په چینار جمع دی زما شړی له ستا نه ریلو پټا راته راغاړې و د یار جمع دی په کلي ستا په ښار جمع دی په ګودر جمع په چینار جمع دی زما شړی له ستا نه ریلو پټا راځه راغاړې و د یار جمع دی او ټولې ورځې ښکلې مې ورته ناست یم افغان صاحب ټولې ورځې ښکلې مې ورته ناست یم مزدوري نشته وزګار جمع دی ټولې ورځې ښکلې مې ورته ناست یم مزدوري نشته وزګار جمع دی او لاس نه دې ساتلي مرغۍ تلي دي ښکلې دې بې درېغه نازولي دي ما ورته ته هسې قسمونه خوري ټولې لاندې نور ښکلې ساتلي دي لاس نه مې ساتلي مرغۍ تلي دي ښکلې دې بې درېغه نازولي دي ما ورته ته هسې قسمونه خوري ټولې ځان له نور ښکلې ساتلي دي چا په محبت کې ګټه کړې ده هر مین په یار پورې جوړېږي چا په محبت کې ګټه کړې ده هر مین په یار پورې جوړلي دي نن مې ثواب ګټلې نن مې شیطان مړ کړی نن مې ثواب ګټلې نن مې شیطان مړ کړی نن مې بې درېغه څکلي نن مې په ځان مړ کړی نن مې بې درېغه څکلي نن مې په ځان مړ کړی څوک خپل ارمان مړ کړي چا خپل ارمان مړ کړی دی به جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړی دی به جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړی په دې نشو تماشو مې خپل ایمان مړ کړی دغه ټول نظم دی دغه ملګري غوښتنه ده خو هغه لږ اوږد دی دغې نه مخکې یو څو شعرونه ویم چې په ژوند یې پوه نه کړم ارمانه بیخ دي وځه په ژوند یې پوه نه کړم ارمانه بیخ دي وځه چې جانان پاتې نه شو بارانه بیخ دي وځه چې جانان پاتې نه شو بارانه بیخ دي وځه چې باچا خان نه منې نو احسانه بیخ دي وځه یو ټول نظم ویم چې نو دا څه کېږي دا څه دي نو دا څه کېږي دا څه دي ګاله څه په نوم ازاد شو دا په څه باندې برباد شي د بندیانو بندګي ده مړه داسې زندګي ده د بندیانو بندګي ده مړه داسې زندګي ده لکه چوټ ټټو ګاډۍ کې څوک مو یو په در راکاږي څوک مو بل په در راکاږي خو تر اوسه مو خدای خو چاته دا ویلي نه دي چې دا ولې دا په څه شي کولیام به څه ختلېږي ګام په ګام به څه ختلېږي دا پښتو به څه ختلېږي د اسلام به څه ختلېږي او بس زور د زورور دی کلی کور د زورور دی شاته دا ویلی نه شو هر طرف ته بدمني ده هر طرف ته ځانځاني ده خو چې لږ هم پام بدل شي هلته درز شي او غوغا شي هله
بیا دماکه وشوه چې په چا دماکه وشوه دی چې بیا لاسونه غونډ چې بیا سرونه غونډ چې نور لاسونه غونډ لاسونه د پښتون دي دا سرونه د پښتون دي دا چې وینو باندې سره دي دا چې په دې پراته دي نو دا څه کېږي دا څه دي نو دا څه کېږي دا څه دي د ړندې سترګې د لاندې په مونږ کې څه تېرېږي دی نه یو خدای خبر دی که د یو نه خبر شو نو دا زړه به دې پرهر شي دا په مونږ کې څه تېرېږي دی نه یو الله خبر دی زما دویم یې پوره کړه بس زما سره نوکر شو ما کوډر وزیر ته وایي دا سړی چېرته کې لرګه چېرته څه کې ورټېله که چې سپهي شي یا افسر چې خو چې چېرته کې نوکر شي چې سپهي شي یا افسر چې خو چې چېرته کې نوکر شي نو بیا دې انجام ته ګوره له هفته به تېره نه وي چې هغه سړی به دلته په پاټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی راپاسي د کالج استاد ته وایي شیخه دې خوښه راتاو شه شیخه کاټ بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی راپاسي د کالج استاد ته وایي شیخه دې خوښه راتاو شه شیخه کاټ ته راته ښایه دا تو چېرته کې روان وي نو استاد غریب په زړه کې ځان ته غلې غلې وایي څنګه لټ شه او پتا شه دا په څه ځای کې نوکري دا په څه ځای کې نوکري دا په څه ځای کې افسري دې کې ما ته څه ګناه ده دې کې تا ته څه ګناه ده حکومت ته څه ګناه ده عدالت ته څه ګناه ده خو بس دغه څو سړي دي چې د چا دپاره ښه دي او د چا دپاره نه دي نو دا څه کېږي دا څه نو دا څه کېږي دا څه دي بس الله دې معافي وکړي خو په یو کلي کې خدایږو تضاداتو سره مخ وي په مولیانو کې تضاد دی شاعرانو کې تضاد دی ادیبانو کې تضاد دی استادانو کې تضاد دی هر یو سړی وایي بس چې زه یم چې زه یم چې زه نه یم څوک نشته بس د نوم دپاره خدایږو مونږ څه کانې ونه کړي بس د نوم ناموس دپاره د یو بل غوښو ته ناست وي چې په چل غوښو ته ناست وي چې په چا به مو وس بړ شي لکه غل غوښو ته ناست د یو څو پیسو لپاره د یو بل پیوند رانیسو د یو خس ډوڼۍ لپاره د یو بل نه غاښ وباسو دا زمونږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي دا زمونږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي د شهرت لپاره خدایږو د حسد په خوب وده دي بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه دي ګناه یو د قسم دی چې دا بل ته ملاوېږي بس دخان پیسه ورېږي یو غریب پکې شرمېږي ګناه یو بل قسم دی چې دا بل ته ملاوېږي بس دخان پیسه ورېږي یو غریب پکې شرمېږي بس که دا رواج روان وي بس که دا سماج روان وي چې د ښې تمه ونه کړي مونږ به ټول عمر دلیږي مونږ به ټول عمر تباه یو تر اوسه تا لیدلی یم امیر دلته راغلی چېرته ستا رور یې وجلی یا زما رور یې وجلی نه نشته مړه نشته دا په زوی یو افواره خو ستا ما ته سترګې سرې دي زما تا ته سترګې سرې دي زورور دلته راپاسي د کمزور نه ساه وباسي هر سړی ګوته په خوله وي خو څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا په څه شي دا غریب سړی قتلېږي خو څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا په څه شي دا غریب سړی قتلېږي دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار خو او تر چې د تاڼه تحصیل ته ورشي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چکر شي ولې دا کومه کیسه ده ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زره دی غواړي ویلې دا کومه کیسه ده ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زره دی غواړي نو بیا در په قرض ورشي چې یو شل زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په ده تیر شي او په قرضو کې راګیر شي چې د ګډ پټي نه خلاص شي چې د کور پټي نه خلاص شي چې یوې ځان نه ساتلي هغه غوا کټي نه خلاص شي نو بیا زړه کې ځان ته غلی داسې ویل بیا زړه کې ځان ته غلی داسې ویل خدای دا داسې چې سره یو مې دوې ډاڼې ورباد شو بل د کوره پسې خلاص شو نو قصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي او قصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وجلی زمونږ خان جلی بې ګناه دی ما بخلی نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وجلی زمونږ خان جلی بې ګناه دی ما بخلی او نور د زړه نه یې قسم دی هغه یو الله خبر و مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو بس د ژوند نه مې جهان زړه په دغه ځای کې تور شي چې دا څه کېږي دا څه دي چې دا څه کېږي دا څه دي بن او کوکنار خو مې بیخي بدي شي
بنګ او کوکنار خو مې بیخي بدي شي مړه قمار خو مې بیخي بدي شي قسم دې زړه مې پکې خولې له راشي د انتظار خو مې بیخي بدي شي قسم دې زړه مې پکې خولې له راشي د انتظار خو مې بیخي بدي شي په محبت باندې بیخي مین یم مړه بل کار خو مې بیخي بدي شي په محبت باندې بیخي مین یم مړه بل کار خو مې بیخي بدي شي تا هم مینه کړې ما ته پته ده جانانه چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې لمانځه کې هم شعرونه جوړول د ټوپۍ دا سلسله د محسن احسان تر حده هم ورسولی شي تاسو د لاسونو ډېره پړقا کېږي ډېر ښه نظم شریف دی او دا سلسله دې مخکې ځي تاسو